आपने इंग्लिश में तकरीर की जो मुझे बिल्कुल अच्छी नहीं लगी। हमारी कौमी जुबान उर्दू है और तमाम तकरीरें उर्दू में होती हैं। کله چې سهیل افریدي وزیر اعلی شول نو ما یو ویډیو پیغام جاری کړ چې په هغې کې مې وویل چې سهیل افریدي دا په اول ځل موږ د قبایلي علاقو نه یو وزیر اعلی راغللو، دا زموږ دپاره ډېره د فخر خبره ده او دا ډېر ښه کار وشولو. زه پرې ډېر خوشحال وم او اوس هم ډېر خوشحال یم چې په دومره غټ منصب باندې زموږ د قبایلي علاقو یو کس ناست دی. په بل طرف له ډېره داسې حیرانکونه غوندې شي دا خبره، په دې باندې به څوک رانه خفه کېږي ما چې په موجوده حالاتو کې به تاسو وینئ د ټولو قبایلي علاقو صورتحال او خاص کر د تیرا صورتحال او دا شانتي نور د ټول پښتون بیلټ خو خصوصا د دې علاقو صورتحال په دې په موجودګۍ کې د سهیل افریدي پنجاب ته تلل یا کراچۍ ته تلل دا انتهایی حیرانکون دي او په دې کې ډېر ډاوټ دی چې آیا په داسې حالاتو کې ضروري کار کم دی او خلک اوس که تاسو خیال وکړئ د ټولو خلکو چې کومه ګیله ده کومه شکوه ده د سهیل افریدي نه ده. ولې ده؟ ځکه چې هغه ته وایي چې ته خو هغه وزیر اعلی یې چې تا زموږ فریاد اورېدلی دی، ته خو د هغه علاقې نه تللی چې هغه علاقه د څو کالونو نه د څو دهایو نه د بدامنۍ نه لاندې ده او د دهشتګردۍ پکې تر اوسه پورې چې کوم دی خاتمه نشته دی. نو آیا دا شان سټیپونه چې اخلي دا خو د خلکو هغه امیدونه چې کم ستاسو نه دي هغه به ورو په ورو بیا کمیږي؟ ځکه چې د خلکو تاسو نه څه امید و چې تاسو کله وزیر اعلی شولئ نو په هغه ټیم کې د خلکو غټ امید دا و چې یاره دا زموږ د علاقې نه تللی د زموږ فریاد اورېدلی دی نو دا به زموږ د زخمونو لپاره یو مرهم شي. اوس هم زما ته امید دی او مخکې هم زه ته امید ساتم، خو د سهیل افریدي چې کم دا ویزټونه شروع کړي دي د مختلفو علاقو له ځي او د پنجاب له او کراچۍ له، نو ما په خیال چې د هغې نه ضروري کار به دا وي چې دا په خپله علاقه باندې فوکس وکړي، په هغې باندې توجه وکړي. زه دا نه ویم چې عمران خان د رهایۍ دپاره د هغه سټیپونه ما اخلي دی، خو زما په خیال چې په موجوده حالاتو کې کم زموږ ضروري کار دی چې په هغې باندې توجه ورکړي نو ښه خبره به وي. بله خبره ده چې بله ورځ سهیل افریدي دلته راغلی و پېښور یونیورسټۍ ته یا بېنظیر بټو یونیورسټۍ ته. هغه دوران کې چې کله هغه زه وایس چانسلر یو خطاب کولو نو هغه یې په انګلیش کې وکړلو نو سهیل افریدي ورته ویل چې یاره زموږ قومي زبان اردو دی او اردو کې خبره پکار ده. نو دا خبره زه د سهیل افریدي ډېره اپریشیټ کوم چې کم از کم هغه د انګلیش نه یې اردو کړله، خو په دې ځای کې یو خبره شته دی چې د 18 ترمیم مطابق ټولو صوبو ته دا خودمختاري ورکړل شوې ده چې هرې صوبې ته خپل زبان کې خپل معاملات چلول هغوی ته دا حق ورکړل شوی دی. بل خواته الله تعالی په قرآن پاک کې وایي چې وما ارسلنا من رسول الا بلسانه وقومه، وایي ما چې کوم یو پیغمبر لیږلی دی خپل قوم ته وایي د هغوی په زبان کې مې لیږلی دی. مطلب دا چې د بني اسرائیلو عبراني زبانونو په هغه وخت کې نو موسی علیه السلام په عبراني زبان کې به خبرې کولې او د هغه کتاب هم په عبراني زبان کې راغلی و. د دې مطلب دا شو چې دا چې کوم مادري زبان وي دا ډېر زیات اهم وي او که چېرته یو قوم په دې کې تعلیم حاصل کړي نو په هغوی کې به ډېر زیات شعور راځي او هغه قوم به د خپلې سیمې په مسله باندې پوه شي او هغه قوم به زیات ایجوکیټ شي. نو موږ که نن سبا د تعلیم نه زیات وروسته یو نو په هغې کې بنیادي ریزن دا هم دی چې موږ ته خپل نصاب په خپل زبان کې نشته، خپل زبان کې نشته نو زموږ خلک هغه چې کوم اصل مسله په صحیح طریقې سره نشي انډرسټینډ کولی. نو دا خو موږ ته آیین هم خپل حق راکړی دی، اسلام هم راته وایي او دا که تاسو خیال وکړئ فطرت هم دا وایي چې په خپل زبان کې هر څه وشي. نو پکار دی چې اردو خو هم ټیک ده قومي زبان ښه خو اصل کې دا قومي د قوم نه وتلي نو بیا زموږ د قوم زبان چې کوم دی پښتو ده. نو پکار دی چې موږ په سکولونو کې یونیورسټیانو کې په پښتو باندې هم فوکس وکړو او خپل خطابونه خپل نصاب هم په پښتو کې کړو.